दिन پکم مذہب پکم مسلکی پکم دن پکم مذہب پکم مسلکی د بنگال منی د بابر شہیدان نہ منی زپو اللہ قدر سره جنا مناو منم چې مسپیزل باچا خان فخری افغان نہ منی گلیر گلیره د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ سم تورو ته د سپین خبرې وکم یاره کښېنئ چې بس پروګرام راټول کړو چې ځو ښه د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ سم تورو ته د سپین خبرې وکم په ما هره ورځ الزام د کوپر لګي ځکه هر څومره د دین خبرې وکم ټوله شپه رنګین رنګین خوبونه وینم ټوله ورځ د یو نیازبین خبرې وکم ته زما نه رو بریتونو له تاو ورکه زه به ستا په لونګین خبرې وکم بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه کوم د دغه تنظیم د ملګرو ډېر ښایسته پروګرام یې را جوړ کړو تاسو ستړي شوي یئ زه په هر پروګرام کې وایم چې ما له خبرې نه راځي نو بس ډېره مننه ستاسو د ناستو ملګرو کوم او شعرونه درته وایم ناوخته دی تاسو هم ستړي شوي یو مونږ ته هم لار پرته ده شور مه کوئ بس شعرونه درته وایم او بیا به ځو ښه څه جام په لاس د میخانې سره تصویر ویستی دی چا په احرام کې د کعبې سره تصویر ویستی دی ګنهګار دواړه دي خو دغه سړی ډېر ګنهګار چا چې د پاک نبي روضې سره تصویر ویستی دی خوا کې یې لیک و چې دا تا سره خوند نه کوي چا یو پښتون له د بستې سره تصویر ویستی دی نظم درته یو زوړ وایم چې ما ته به کله کله مور یوه قیصه کوله او د قیسې سره به یې دا یوه ټپه کوله لمه یو تربل زارېږئ دنیا د غم ټالۍ وهي ورانه به شي زه لا ماشوم وم زما ذهن پې کار نه کو خو د قیسې د اورېدو نه مې انکار نه کو قیسه دې سر وخوري قیسه مې اډو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله چاوې نن بیا په پېښور کې دماکه شوې ده چاوې نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی چاوې نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وجني هم تا وجني هم ځان وجني بس انسانان لیوني شوي انسانان وجني دا چې په غیږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی ای بس دی ښار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما درله کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی غزل درته وایم چې زه هم د ده غوندې دی هم له ما په شان برباد دی زه هم له ده غوندې دی هم له ما په شان برباد دی ټوله نړۍ کې سیوا لر او بر افغان برباد دی زه هم د ده غوندې دی هم له ما په شان برباد دی ټوله نړۍ کې سیوا لر او بر افغان برباد دی امن تمام جهان له غواړم خو حساب دې وشي چې ډېر کشمیر برباد که ډېر وزیرستان برباد دی امن تمام جهان له غواړم خو حساب دې وشي چې ډېر کشمیر برباد که ډېر وزیرستان برباد دی استاد د محله سیلاب څنګ وکړي په غره ورسم شي زما د سو ساس کی باران سره مکان برباد دی ستا د محله سیلاب څنګ وکړي په غره ورسم شي زما د سو ساس کی باران سره مکان برباد دی دی په غلا نه دی په ډاکه نه دی په قتل نه دی په دولت شته دی خو بدبخته په ایمان برباد دی دی په غلا نه دی په ډاکه نه دی په قتل نه دی په دولت شته دی خو بدبخته په ایمان برباد دی د یو چا عکس را سره ولیدو ویې خندل یو ښکلې چغې کړې وې راشئ منیر جان برباد دی د یو چا عکس را سره ولیدو چغې یې کړې یو ښکلې چغې کړې چې راشئ منیر جان برباد دی پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټوله شنه غر زنده‌باد
پښتانه لر زنده‌باد، پښتانه بر زنده‌باد، د باچا خان د مخه ټوله شنغر زنده‌باد، رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده‌باد. د چا ښایست زنده‌باد، د چا نظر زنده‌باد، یا بنو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد. د چا ښایست زنده‌باد، د چا نظر زنده‌باد، یا بنو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد. او ستا د نقابه لوګی زما صادر زنده‌باد. ستا د نقابه لوګی زما صادر زنده‌باد. شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد. شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد. دا وطن چا آزاد کا نه یو خبر زنده‌باد. دا وطن چا آزاد کا نه یو خبر زنده‌باد. قربانۍ ما ورکړې او د تش په سر زنده‌باد. د مختار حیران په غوښتنه دغه څو ټپه کوم نیازه کو بیا به بس کو ښه. دغه دوه شعرونه د نیازک خان په فرمایش باندې او دته د نیازک خان ته د ډالۍ وي چې د اوسپنو د غرونو درمیان راغلی یم، په مینځ کې د سټک او د سندان راغلی یم. د جنګه مې توبه ده او د جنګه توبه وکړه، راوړی مې په سر درته قرآن راغلی یم. او څو شعرونه به نور درته ووایم چې په لپه کې شیرانه یریږي یاره یوه لپه دعا کې اسمان راونغښتو، په سترګو کې شیبې شیبې باران راونغښتو. چا ونه لیدو پټې راله راکړو ویل دا خرڅ کا، زما په زوړ رومال کې پیزوان راونغښتو. چا ونه لیدو پټې راله راکړو ویل دا خرڅ کا، زما په زوړ رومال کې پیزوان راونغښتو. د جیب نه مې خبر شو چې جنا صاحب پکې نشته، نو درې سه یارانو را نزان راونغښتو. د جیب نه مې خبر شو چې جنا صاحب پکې نشته، نو درې سه یارانو را نزان راونغښتو. زما دې دومره مینې ته یې ونه کتل لاړو، یوې غلط فهمۍ رانه جانان راونغښتو. او دغه څو ټپه ایزي دوه درې ویم او بیا بس کوم. دغه برانه هیریږي یار رنګ دی وخلې وار خطایې چې د زړه غلې نو باچایې یا چې په نصیب کې بد چایې او ته د سوات نه یې دروغ وایې. نه دی رنګ سپین دی نه دی سترګې غټې دي نه او غټې دي نه. پشړق باران دے خالی وران دے موسم حسن ته حیران دے نیم نو لرے یم ارمان دے یا پلاری د نیم کلی دے خان دے لوری پړې د غالګي پخپو کوینا او پخپو کوینا. دل وړ غرونو په سر ګرځا زوګه تګه نهر ګرځا گریوان شلې دل بحر ګرځا یدا مرور مرور ګرځا کمی رضا کړې د وزوي بایما او زوي بایما سور شال بای پزان پسې راخ کبا بالا وچ پیر بابا لک لک دیوان بابا لالا چې پیر بابا لک لک دیوان بابا لالا. بس ته کنه نه خبرن خارو خوري ما و انتظار خوري ته د خاران رازه تا خود خمار خوري. یاره دوره زور می نشته نه دا خیر ده زور زما هم سورقی باندې خو اندوان دي
یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي یا په ما ګران دي زه پې ګران یم په ما ګرانه په ما ګران دي زه پې ګران یم په ما ګرانه ستا غمونه مې یاران دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي او د پردو زړونو نه سما خیال اخلي د پردو زړونو نه سما خیال اخلي ښکلي بیا هم په مونږ ګران دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي ته بیخي د دوی په شانې مسلمانې ته بیخي د دوی په شانې مسلمانې دوی هم بلکل ستا په شان دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي دا یاران دي ماران دي دا به یې وخوري دا یاران دي ماران دي دا به یې وخوري و د منیر سره روان دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي بس زه د خپل زړه منم زه د هیچا نه منم ته باچا خان نه منې زه جو زه تا نه منم که دنیا ما مني خو زه به دنیا ومنم که دنیا ما نه مني زه دا دنیا نه منم که ملا ما ته غوږ شو زه به ملا ته غوږ شم که ملا ما نه اوري زه دا ملا نه منم او که څه جایزه وي نو د سور کاپرم منم خو ناجایزه ګورې د خپل دادا نه منم نو بس دی که نه زما خو زړه چوي که تور مري که غنم رنګه دا جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس جنګ یو عذاب عذاب یو وبا ده امن طبیب مینا دوا ده علم طاقت پوهه رڼا ده یا دلته د جنګ ولې وي زړونه د زنګ ولې وي ژوند د بدرنګ ولې وي و د اور بند شي دلته آسان به ژوند شي دلته زهر به قند شي دلته شنه به دا غرونه هم شي جوړ به ښارونه هم شي او راټول به زړونه والله هر بوټی به خوشبو کوي د لونګ دا جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس والله هر بوټی او بوټی به لونګ شي ټوپک په ماته مات توره به زنګ شي دا دوه رنګي به په یو رنګ شي یوی به د مینې طلب چاته به نوي جلب وی به بیډه به ادب خار ته به زوبې یارې وایو به ښې سندرې خرڅله به وړو ګورګورې ماښام به کورله راځو څنګله به مورله راځو مستنګ ته کورله یا ټپې به کوو د چترالي ستار پټنګه و دا جنګه جولی نیسم چې بس ایماندار او بشور مکوی گوشه کنم